ورپسی یو بل تنویر د شهادت د مسلې متعلق دا بل امر سلطانی دی اختلاف راشی گواہی ته ضرورت راشی فیصلے ته ضرورت راشی نہ پائے کہ د چارو رعایت نہ دے پکار نہ پ گواہی کی نہ پ فیصلہ کی دا اللہ قانون ته قتل پکار دی دا اللہ کتاب ته قتل پکار دی بس نہ د غنی د غنا نہ متاثر کیدل پکار دی او نہ د فقیر د فقر نہ متاثر کیدل پکار دی پ گواہی او پ فیصلہ کی د غنی د غنا نہ متاثر کیدل دا چې سبال بری ما سره احسان کړي نو راشه حق ته دني کیږي خو زه د پاره گواہی وکړم فیصلہ د په حق کې نه دی کول پکار خو راشه فیصلہ د په حق کې وکړه نه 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 کول پکار او د غریب د غربت نه متاثر کیدل دا دی چې حق نه کیږي خو سرګوزه دی چې دته څه خیر میلو شي او چې سرګوزه د خیر وته ورکړي د جیب نه ولا ورکړي غلطه گواہی سره کې غلطه فیصله سره کې دا د غریب د غربت نه متاثر کیدل دی په فیصله کې په گواہی کې به نه د ماندار مالدارۍ ته ګوري او نه د غریب غربت ته ګوري حق ته به ګوري یا ایها الذین آمنوا ایا کسانو چې ایمان راوړلی کونو شئ تاسو قوامین قائمین قائم بالقسط په انصاف باندې انصاف قائم کوي شهدا په داسې حال کې چې گواہی کوونکی یې بالحق لله د پاره د رضا د الله تعالی د خدای رضا ته به ګوري نو حق پا قائمے گواہی با حق ورکے گورے با خدای تا ولو على انفسکم ولو کانت الشہادت على انفسکم اگر که گواہی پا زانون بانی اقراری اول والدین والاقربین یا گواہی پا مور و پلار او پرشتہ دارو بانی که اقرار دے او که شہادت دے ولو على انفسكم اگر کئی پزانون استاسو بانی اول والدینی یا پا مورو پلار بانی والاقربین او پا نور رشتہ دارو بانی دا مشہود لہو یا دا مشہود علیہ غنا فکر تبا نبوری این یکن کچرتی دا غکت نمخ کے شہدہ ذکر شو نو شہادت تقاضا دا مشہود لہو دا مشہود علیہ کئی نو یکن کے زمین پہ اعتبار دا مشہود لہو یا دا مشہود علیہ این یکن کچر تیدا مشہود لہو یا مشہود علیہ غنیاً مالدار او فقیراً یا مختار فاللہ پس اللہ تعالیٰ چلے اولا دیر قریب دے بہما دیدوارو تا منکم دتا سنا تدہ مالدار دور خیال نشت ساتھ رہے چھ خدای والے سور خیال ساتھی تدہ غریب دور خیال نشت ساتھ رہے چھ خدای والے سور خیال ساتھی نو تفی زان دا خدای نزیاد بمائن کوا فالله فصلى تراجره اولى دير اقرب دي دير نزيد بهما دي دوالو تا فلا تتبعوا تابداري مكوي الهوى دخوايش ان تعدلوا لألا تعدلوا عن الحق اتباع دخوايش مكوي دي دفر كده حق نوانو ري كده خوايش اتباع كي حق پري دي حالانكي حق ندي پري خود البكا نلا پكي مقدر دي فلا تتبعوا تابداري مكوي الهوى دخوايش نفساني ان تعدلوا لألا تعدلوا عن الحق دے دا پارا چھو وہاں نوڑی دا حقنا خواہش پرستی کے حق پا پری دے خواہش پرستی مکا وہاں حق تا بورا وَإِن تَلْغُوا أَوْ قَتَاسُ تَحْرِیفُ كَيْ گواہائی کی لَوَا يَلْوِي لَيَّن مَخِ تِرْشُو عَرَوْلُ رَعَوْلُ تَا جب تَعُولُ رَا تَعُولُ تَا مُرَد سے تحریف تے لَيَّن بِأَلْسِنَتِهِمْ وَطُعْنًا فِي الدِّين وَإِن تَلْغُوا وَإِن تُحَرِّفُوا الشَّهَادَةَ کتاسو تحریف کا وی گواہی کی او تعرضو او یا محر وی عن ادائها دا گواہی دا ادا کولونا فَإِنَّ اللَّهَ قَسْ بِشَكَ اللَّهَ تَرَا كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ دِ فَعْمَلْتَا سُبَانْدِ خَبِيرَ خَبَرْدَار گواہی کے تحریف کے تبدیلی کے یا ادا کینا اللہ تعالیٰ تحر سے معلوم دی مواخذہ مدد سرکے ورپسی بیاد دو واجر دی دا پار دا منافقینی مکہ منافقین مدینہ یا ایها الذین آمنوا یا کسانو چی ایمان راوڑے آمنوا باللہ ایمان داری پا اللہ تعالی باندی نو پا دیکھے تحصیل دا حاصل خکاری نو دا سکے یا ایها الذین آمنوا بالکتب السابقتی آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب اے القرآن سابقہ کتابون مننی دی قرآن مننی یا ایها الذین آمنوا لسانا آمنوا باللہ ورسوله والکتاب قلبا ذلن ایمان ناری
آمنوا بالله إيمان نړۍ په الله تعالی باندې قلبن ورسوله پرسول داغه والکتاب او په قرآن باندې الذي القرآن نزل ترا لګل دی على رسوله پرسول خپل باندې نجمن نجمن درویش کاله والکتاب الذي پا کتاب باندې انزل ترا لګل دی دفعتن من قبل من قبل القرآن مخکې د قرآن نه ومن يكفر بالله آجاش كفرك فالله تلاباني وملائكته ففرحتو داغا وكتبه فكتابون داغا ورسله فرسلان داغا واليوم الآخر فرزد آخرت فقد ظل ظلالا بعيدا فتاكي سرا دي غمراش غمراها إلوي سرا إن الذين آمنوا بشكا كسانت إيمان رورد بموسى عليه السلام ثم كفروا بأي كفر کرد بعبادة العجل ثم آمنوا بي ايمان داولد بالتوبه دسخير عبادت نے توبه و يسلام ثم كفروا بي كفر کرده بعيسى عليه السلام ثم ازدادوا بي سوا کرده كفرا كفر لرا بمحمد صلى الله عليه وسلم هذا تكرار ختم ندده فلق و متارك حكم سلد اخده لم يكن الله ندي الله تعالى ليغفر لهم كي بخنو كي دويتا ولا ليغفر لهم كي بخنو كي دويتا نسمع سلا كدا سي كافر ايمان ناري الله تعالى وتا ايمان توفيق نور كي توفيق هو كي دي خلقو تا الله تعالى گناه نماف كي كدا دي كفر توبه باسي ما سنشتا دي وخشتا دي ندي سمع سلا دي ليغفر لهم ما ليغفر لهم ما اقاموا عليه چتر سو پوری پلی کفر باندې برقرار کفر سره خدای معافی نه کوي نو لم یکن الله ندی الله تعالی ليغفر لهم چې بخنو کې دویتا ما اقاموا عليه چتر سو پوری دی قائم په کفر باندې ولا ليهديهم او ندا چې راهنمایو کې دیتا سبیلا سبیلا الى الحق دلاله الحق نبیایو بلا خبره چې په دې آیت کریمه کې دا سو مرتبی ذکر دی نو بس په دې باندې انحصار مقصود نه دی ها که یو پیر ایمان شو نو بیا کفر شو بیا عبادت لیجل یو کفر او بیا ثم کفرو بعیسی علیه السلام دویم کفر ثم ازدادو کفرا بمحمد صلی الله علیه وسلم دریم کفر نو چې بنده درې ځله ایمان لاړی او درې ځله کفر کوي نو دی ته خدای بخنه نه کوي امام رازی رحمت اللہ علیہ فرمائے کہ دا درے زلا دا ضروری نہیں دی انحصار پر دیکھے نہ دے نو فرمائے لیس المراد بیان هذا العدد بل المراد ترددهم بلکہ مراد تردد دے اخلاص کر ایمان نہ راڑی یقینی ایمان نہ راڑی بس متردد بل المراد ترددهم لیکن سنگت بل رہی کما قال مزرزبین بین ذالک لا اله الا هؤلاء ولا اله هؤلاء التردد تن مراد دي التزردد تن مراد دي داسي متردد خلق داسي مزذب خلق چې ترسو پر دی توبه نيستي دې ته مافي نيشته ورپسې تفيف اخروي بشر المنافقين نذير ورک منافقان ته ذکر د زيري مراد نه اخبار دي اخبر المنافقين بأن لهم بشكد ذيذ فارا عذابا أليما عذاب درناك ده الذين يتخذون دا بدل ده دا المنافقين دا فارا أو يادا صفت ده دا المنافقين دا فارا نبيا ومنصوب شخا الذين بدا محل في اعتبار سر منصوب ش أو بعد ويشنا خبر ده مقتضى وطر وبس هم الذين خبر ده نبيا في محل درسي كده هم الذين ذاك ثاني يتخذون تدينتي الكافرين كافران لرا اولياء دوستان قلبي من دون المؤمنين ما سوى المؤمنون ده منافقان صفات داري تدي مخلص مسلمان سر دوستان نه کوي ده کافران سر دوستان نه کوي مسلمان بہت دوستانی قابل نہ کاری او کافر بہت دوستانی قابل کاری نہ اللہ تعالی پہ انکار کوي دا وری دی ذات انکار کوي مسلمان فریدی او کافر تو ترجیح ورکی ایبتغونا آیا دیلتی عندهم پنیز دی کافر باندی العزتا عزت او غلبی لرا عزت او غلبی تا بیرشی قوت تا بیرشی دا دی ذہن دا دی چی دا عزت او غلبا و طاقت او قوت دا کفار سخر نائی سر لڑی مسیح
ايبتغونا ايتلبونا ايادي لكي عندهم فنسدي كفار بعد العزة اغلبي او تاقدر فإن العزة فتبشك غلبت دا لله دفرد الله تلا دا جميعا طولا فإن العزة لله جميعا في الدنيا والآخرة دا دنیا غلبو عزتهم خدای سخده دا آخرتهم خدای سخده دا کفار پیده خدای سر جور پیدا که چکو دنیا کم عزت در کی آخرت کم عزت در کی کفارو نتغواره وقد نزل عليكم فتاكيف سرا نازل كاري الله تلا فتاسباني في الكتاب في قرآن كي دا حكم أن إذا سمعتم أن مخفف من المسقل أنه إذا سمعتم إذا سمعتم كلك تاسبوا وري آيات الله آياتنا دا الله تلا يكفر بها تي إنكار كوليش دا غينا ويستهزأ بها أو توكي كوليش دا آياتنا سرا فلا تقعدوا فسمكيني معهم ددا كافر سرا معهم ددا كافر سرا ددي مستهزئين سرا حتى تردي فري يخوضوا كذي مشغولشي في حديث غيره فخبر بلسي في حديث غير الكفر والاستهزاء بالقرآن نتفكم مجلس كي دا الله تعالى دا آياتون انكار كيجي او آياتون سر توكي كيجي نفدغ مجلس كي دا مخلص مسلمان دا پرناس تا ناروالا ذكر نهي مطلقة لتحريم دفار رضي فلا تقعدوا معهم حتى يفوزوا في حديث غيره إنكم بيشك تاسوشي إذن فدك وقت فكم وقت إنكم إن جلستم معهم إذن مثلهم فدك وقت فشانت دي فشانت دي فسكي في الاسم فغناكي فجرمك نفس جرم يا ذي خان او من كل لجوء مماثلة مراد نمي في الجملة مماثلة سنگ چه غي مجرمان دي ندك شانت تاسم مجرمان دي سنگ چه غي گننگار دي ندك شانت تاسم گننگار دي او من كل لجوء مماثلة مقصود نمي ذكا دا آياتون دا انكار كفر دي دا آياتون دا استهزاء كفر دي او ذكا كفر او استهزاء او ردل لا سي سكتے چه اتفاق سرنی او کنا د دې اوریدل کې نظریه د استحلال لکه بالکل ایتون سرداتو کې ټیک ټیک صحیح دي دا دې صحیح کار کی نبی ادم کافر دی خو چې استحلال وکړي او چې استحلال نی صرف او صرف اوریدل د کفر اوریدل لا کفر نه دی د ایتون استهزاء اوریدل لا کفر نه دی دا څه دی دا ګناه دی چې وقت دی وځي خو چې وته دا په ایمه پر سپیرا ورته اچھا وہ دینی سادہ کرا وہ خلاصہ تے نہ کی نہیں وہ سرنا نہ تو سر کے سکتے دا مقصد ہے نظر کے میں سے من کل الوجوب مماثلت مقصود نہ ہے مماثلت فقط پدی اسمیت کے لیے پدی گناہوانی کے لیے اشتراک کرے تم ان تم بے سکتا سچے یہ اذن پدک کوا کہ مثلهم پشانتی ددوئی پھر اسم ان الله بسك الله تعالى جامع المنافقين جمعكم كده منافقان لرا والكافرين كافران لرا في جهنم پر جهنم کے جميعا طول دیما پر جهنم کم طول جمعی لکا سنگا جلالین وروی کم اجتماعو فی الدنیا على الكفر والاستهزاء دنیا کے سنگا پر کفر باندی یو پر استهزاء باندی یو پر آخرت کے پر جهنم کم یو زائی الذين آكسان يتربصون بكم دا الذين دا اغلوان دا الذين نبدل كي يد المنافقين دا پريسفت كي الذين آكسان يتربصون كي انتظار كي بكم فتاسبان دي الدوائر دا حالات دا زماني دا حوادث دا زماني جزا دا مسلمانان دا دور ممتير شي دا زي بدبخت دي فإن كان لكم پس كتر تيستات دا پارا فتح سفقح وغلبا من الله دا جانب دا الله تلانا قالوا ندي اوائي قالوا لكم تاسو طوائي وچونك اي منافقان كنا نو مسلمان تدابرش جمم تاسو سرو دا ظاهري اسلام پا بنیاد بان نو قالوا ابوائي تاسو تا ألم نكم معكم آیا ممنود تاسو سرا ألم نكم معكم آیا ممنود تاسو سرنو في الجهاد ألم نكن معكم لسانا من جبت أصدرنا كلمة من جنبي نمانا من مسلمانان يو فدي غنيمة كذا من جيسة نتاسنا ومطالبك
وإن كان للكافرين أو كجرتشي للكافرين دفر الكافران نصيب سهسا هسا دفتح دغلبي وقت تور مسلمان تشك اسم لوش نقالوا وإدا منافقان لهم بكافرتا قالوا لهم وإدا كافرتا بيازان غيسركي ألم نستحفظ عليكم آيامن غنو غالب شوي فتاسو باندي ولم نمنعكم او منغا ني اخلاص كري تاسو من المؤمنين دمومنانونا دا دينا پا مخي موقع كي ألم نستحفظ عليكم آيامن غربن وكري فتاسو باندي ونمنعكم او منغا ني اخلاص كري تاسو من المؤمنين دمومنانونا سمجھ کر استحفظ يستحفظ استحواذ استيلاء تغلش الاستحواذ الاستيلاء والغلب دي وجنا جلالين والي مانا كره لم نستولي منغا استيلاء نوحاتي لكره فتا سباني امام راضي مانا كره لم نغلب عليكم منغا نو غالب شوي فتا سباني من خدر باني غالبو دا ذان مسلمانا نشتاو شبيري اغيزا وي كافرو تاوي شمون خفا اصل كو مسلمانانو من در باندې غلبه کړی و خو لیکن منګه د میدان جهاد سره اوتی دو د مسلمانانو حوصله ماتې پرې تاسو غالب شوئ نو ستاسو دا فتح په حقیقت کې ستاسو فتح نه ده که منګه نوې راوتئ ستاسو پلار هم دا جنې شه ګټلی تاسو ته د غلبې او د فتحې اصل موقعه منګه درکړې ده ولم نمنعکم او منګه نجات نه ده درکړی تاسو ته من المؤمنین د مؤمنانو نه یعنې دا کار منګه کړی دی نو پا غی بانی اخفل احسان منواوی پا کفارو بانی چه کل مسلمانانو تا غلب ملوشی نو پا دی بانی اخفل احسان منواوی علم نکم معکم او چه کل کافرو تا غلب ملوشی بیا پا غی بانی اخفل احسان منواوی علم نستحبیض علیکم آیا منگا غلبا نوکڑی پتاسو بانی مسلمانان ولم نمنعکم او منگا نو اخلاص کری تاسو من المؤمنین دا مسلمانان بلا اولینا تا کار منگا کل کمنګا د عبد الله ابن ابي ابن سلول د اغا په کمان کې د اوهد د جنن نه راوته سوال نه پیدا کی چې تاسو جنګټلې وې نو داشمان یعنی منګا د مسلمانانو ملګرتیا پرې خدا نو تاسو ته موقع ملو شو نو تاسو د غلبي اصل وجه تاسو یې کمنګې او منګا با تاسو ته د مسلمانانو رازونه وی منګ با تاسو جاسوسي کوله په مسلمانانو د مسلمانانو احوال به همدته بیانول د هغوی حالات به همدته په خطونو کې درلیږل نو که چېرته منګه په مسلمانانو کې ستاسو جاسوسي نه وی کړی سوال نه پیدا کړي تاسو غالب راغلي وئ دا خو په میدان باندې د هغوی ملګرتیا پرېښودل او در پرده ستاسو دپاره جاسوسۍ کول په دې باندې تاسو غالب شوي یي نو معنا دا ستاسو د دې فتحې او د غلبې اصل هیروګان تاسو نه یئ اصل هیروګان منګه منافقان نو قالو دی اوائی کافرو تا علم نستحفظ علیکم آیا منگا غلبن وکڑی پتاسو بانی ونمنعکم نمنع عاطف تے پا نستحفظ بانی علم نمنعکم آیا منگا نیخ لاس کڑی تاسو من المؤمنین دا مومنانونا بنا فاللہ یحکم بینکم پس اللہ تعالی فیصلو کی پمیستاسو کی یوم القیامت پرد قیامت کی عملی فیصلہ نو چه کم مخلص مسلمانان دی ای با جنت تداخل کی او چه کم منافقان دی و کافر دی ای با جہنم تداخل شی ولن یجعل اللہ او ہرگز بونگر دی اللہ تعالی للکافرین دپارد کافرانو علی المؤمنین پا مسلمانانو بانی سبیلا سلار نسمانا اے سبیلا بالاستیصال لا د بیخکنی د مسلمانانو نو بد دا اشکال ختم شي چې کله کله خو کافرانو ته تسلط ملاویږي غلبه ملاویږي نو د هغې جواب وشو چې نه د مسلمان بیخکنی شي کولی اتلس نولس کاله دی بدماشي وکړه خو د مسلمان استیصال یې ونه کړی شي په افغانستان کې اکثر غالي شو استیصال نه شي کولی جړه نه شي ختمولی د مسلمان او دویمه توجیه دا په دنیا کې دویمه توجیه ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا في القيامه ده قیامت مکتب بدل ده انت بکافر مغلوبه دلته وقتی غلبه را تیشی کله کله نو دینه مراد قیامت ته او درې متوجی مفسرین دي
ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا في الحجة. فدليل كي فاستدلال كي فمناظرة كي فبحث كي نامي تمخيم بيلي ودا قدو نامي دا أسلحة استعمالي فوج استعمالي طاقت استعمالي خويكين دو علماء تركينينا او حالان كي فدي وقت مشل دبر كخبره بمفاهمت ختمو زور بني استعمالو طاقت بني استعمالو فا اتم با پابندی و استعمالي زور حالانك مفاهمت تن راجي او قد اي پاها کباني نو دا قدو ثانيه دا نو دا دي نمراد تکم دي نو حجت تي ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا في الحجت تر قیامت اپوري دو حجت پا میدان کے دي غالب نشرات تي او با اسلامي اهل اسلام بي علماء بي علماء حق بي نئي بغالب ان المنافقين بيسك منافقان خلق يخادعون الله دوك ورك الا ثلاثه نا غزالت الجهاد دلتم دي يخادعون الله اي في زعمهم فخبل غلط ذهن كي نا منافق ذهن داتي جيك نخلاي دوك كوم فنفس الامر كي خلاي دوك نخري يخادعون الله في زعمهم دا دي دا فاسد ذهن مطابق دي دوك ورك او دوهم يخادعون رسول الله دوکا ورکی رسول اللہ تعالی یا یخادعون اولیاء اللہ دوکا ورکی دوستان دا اللہ تعالی چھ مومنان وہو خادعهم او دا اللہ تعالی دوکا ورکی دویتا اے یجازیهم خداعهم وہو خادعهم وہو مجازیهم خداعهم او دا اللہ تعالی بدل ورکون کے دے دو دوکی دو دوی حالی ایو توجیح میں جاتا د شیخ خطرات خان صدر کے رحمت اللہ علیہ پر حوالہ کرے وہ کہ اللہ مزمہ شریک کرے دا یخادعون اللہ اے سمیعهم مع اللہ کسمیع المخادع اللہ تا دوکہ نہیں شیور کو لے اللہ تعالیٰ سر چیزی کم چال اختیار کرے دے دا دے چال ندا تفکاری لے کہ خدای دوکہ کو لگواری سمیعهم مع اللہ کسمیع المخادع نفس اللہ مرکے خدای دوکہ نفری علیم بذات الصدور دے خدا دے دا انداز د دې د ترتیب د دې د سلوک د دې د رویه داسې ده چې دا غیر دا انتظار کوي چې خدای ته دوکه ورکړي دا تمثیل دی علامه زما شریف وایي د دې طریقې نه د دې رویې نه دا انتظار کوي چې لکه دوکه ورکړي خدای ته و اذا قاموا او هر کله چې دوی ودرېږي الی الصلاه مستا مع المؤمنین نو قاموا دوی ودرېږي کوسالا درانه درانه سست پست کسالا دا جمع دا کسلان لکا سکارا جمع دا سکران نمانا دا چه پاغموس کسی اخلاص نی دا خدای بیری نی خوف خدا پکی نی صرف او صرف فارمیلیٹی برابرائی چه خلق ہوئی چه فلانی موضوع کو فلانی موضوع کو نا اغموس پی بوج بوجی دا مصد دا دا والا کیفیت بیانی دا موضوع چه پاری موس کی اخلاص نی دا پدائی بانی یو بوجی زکا فارمیلیٹی برابرائی خلق ته خی یراؤون الناس نو بوج پی زکی او چې بنده د خدای دی یی مسکی نو بیا په باندې بوج نی نو دی وجه نه ما باز خلق وای تر هغه دی موږ نه ځان خلاص نو دا څه ورو دی موږ نه ځان خلاص بلکې په دې موږ باندې بزام د خدای د عذاب نه خلاصو اساس کل مسکول کامل مسکول خوف خدا سره توجه سره خضوع سره چې د الله د قهر نه پی بچ نو د موږ نه ځان نه خلاصو ځان نه خلاصو په موږ باندې ذکر دموز نظام خلاصون دا منافق صفت تے اے بھائی بھائی بھوئی وَإِذَا قَامُوا أَوَرْ كَلَا چِدَيْ اُدْرِيگِ إِلَى الصَّلَاةِ مُسْتَى قَامُوا لَدَيْ اُدْرِيگِ قُسَالَ دْرَانَ دْرَانَ سُس پُس یو اہل حدیث عالم دے نا اغوائی ویدا خبرم پو قُسَالَا کے داخل ہے چی بند پا سر تورا مسکے زندران اہل حدیث زکوی چی زیاد دغرونا شوق کئی پا دی سر تورا بالی دموز نا اغوائی دا پو قُسَالَا کے داخل ہے لکه بنده کې اهتمام نه دموز دا به اهتمامي د دموز مطالب غفلت ته نو دموز په امور کې غفلت نه دی کول پکار د تیقظ نه کار اغوستل پکار کوم کوم سيزونو په موږ کې خیال ساتل پکار دی چې بنده په خبرو باندې برابر وي لکه عدالت ته خوري شرطور لړ چې د دنیا عدالت ته الله تعالی ته ودرېږي شرطور باندې ودرېږي نو دا خدای د عدالت اهتمام نشته د دنیا د عدالت اهتمام شته چې ارج جرمانه کیږي د الله کې سرتوره نه دي او دلته کې په سرتوره باندې دي نو چې کوم امور د موږ د پر د اهتمام پکاري
داغي پورا پورا اهتمام کول پکار او تر دا نه چې بس چې تاسو څنګه او کو ستاسو په طبيعت کې راغلی نو بس که شانته وش اکه یو تاسو استاد مثلا بیان کړه په په پلید ځای باندې مسلم کې په ایران کې نه کیږي په دې ځای کې دا یو وی ما په پرون خو وی کېدو سمجھا نغه حسي اعتبار سره شرعي اعتبار سره نه کیږي نه شرعان نه کیږي پنه کېدو شرعان کې او پنه کېدو حسن کې فرق دی هغه نه نه هیڅ شی واغستنه وی ما په خو وی دا خو کېدو دا نه چې موږ په اړه کوم امور خیال ساتل پکار دي دا هغه پرو امور خیال پورا ساتل پکار دي وإذا قاموا أو كلت دي أدريغي إلى الصلاة مستقاموا لأدريغي فسالة درانا درانا سوس پوست شو كيني نشاط پكيني من محبت پكيني ولي يراؤون الناس ريا كاري كي خلقتا ولا يذكرون الله نياد إلا تعالى لرا إلا قليلا مگر لك ذكر خو مقصود ني ذكر الله خو مقصود ني خلقتا خودنا مقصود ني نہ پاغموس کی سو شوق نہیں سمینہ نہیں سو محبت نہیں نہ اللہ کلیلہ نہ سو مراد دیں اے ریاءن و صورتن اس شکل دا منزی نور پا حقیقت کے غموز نہیں پائے کہ اللہ تعالیٰ ذکر مقصود نہیں مزبزبین مترددین مزبزبی مترددی بین ذارک پمیت دی مذکور کی مذکور سے شاید دا کفر بیانوش اور ایمان بیانوش نو دو کفر او دو ایمان پا میز نیستی مزبزبین مزبزب او متردد دی دوی بین ذالک پا میز دی مذکور جی چو کفر او ایمان لی لا الہ اولائی لا منصوبین الہ اولا نمنصوب کی گی پورا پورا الہ اولا دی خلکتا چو کفار دی دام نشوی چو پورا کافر دی زکر پجب بلا الہ الا اللہ پینا ٹوپا گئے پسر کری جمعت تو برا دی مجھ بکن نہ خالص کافر وہ تم نشی بیر ولا الہ اولائی ولا منصوبین الہ اولا او نہ منصوب کی گی پورا پورا دے نور و خلق تا چھ مومنان دی زکر انتا فضل کی یقین نشترے تصدیق قلبی نشترے نہ مخلص مسلمان وہ تم نشی بیر دکیتا مزبزب ہوئی ہاں ومن يذلل الله اعطوك گمرائك اللہ ترا فلن تجد له پس ہرگز بنو مدد دفارا سبیلاً سبیلاً الى الهدى سلام و ہدایت دا خدای گمراہ پلارا باندی نزازی دا دین پتہ ہو لگی دا چھے ازلال در اللہ تعالیٰ کار دے توفیق تے ہدایت دوم در اللہ کار دے ورپسی بیا خطاب دے نو یا منافقانو تا او یا مخلصینو تا چھے دا غینا دا کافرانو دا تعلقاتو پا سلسلہ کی لگا کمزوری رات دا زجر بش چھے دا سمکہ ویدہ کمزوری ختم کر يا ايها الذين امنوا يا كسانو چې ایمان وروړه لا تتخذوا الكافرين مريتي كافرانو لرا اولياء دوستان دوستان قلبي چې موالات والا تعلق سره ساتي د زړه همدردي د زړه مینا من دون المؤمنين ما تي واد مؤمنانو نا اتريدون ايات اراده لري ان تجعلوا لله دا چې وګرځوي د پاره د الله تعالی علیکم فزانو باندې سلطان مبینا حجت کارا برهانا بینا واضح دلیل علی نفاقکم فقل نفاق باندې چې د مسلمان په ځای باندې کافر سره د ظلمینا ساتي همدردی هغه سره ساتي وابستګي هغه سره ساتي نو دا وایي چې ته الله تعالی ته د اسباب په دنیا کې واضح دلیل ورکه چې وګوره چې منافقین برهانا بينا على نفاقكم او يا اتريدون ايات اراده لري ان تجعلوا لله داش عبر ذوي د پر د الله تعالى عليكم فزامن باندي سلطانا مبينا دليل خكارا في العذاب فسلسله العذاب چي الله من استاد عذاب مستحق يو زكا زمغا طول تعلقات غد كفر زوري ذلمين دا غي ترى ان المنافقین بیشک منافقان چې دی فی الدرک الاسفل په غزای کته کیږي ډیر کته کیږي من النار د اورنا نو په اور کې په جهنم کې چې کوم د ټولو نه لاندې ځای دی نو اغلان دی ځای د منافقان دی ان المنافقین بیشک منافقان چې دی فی الدرک الاسفل فی المکان الاسفل درک ځای ته ویل فی الطبق الاسفل
فأغلان دي طبقة كده فلان دي درجة كده في الدرجة السفلى فلان دي درجة كده من النار دقورنا أو دا ذكر كده دي كفر صرف كفر نده دا عام كافران صرف كفر ده أو دا دي دا كفر ذات ده شفا دي كي إسلام سر استهزاء دا راما دا نو دا دي دا كفر نوعيات جدا ده فأيك شدت ده نو دا عام كافر فنسبت فانده دي دا سخت سزا مستحيل دا عام كافران صرف كفر ده او دا دا صرف كفر نده دا اسلام سر راما دا دا اسلام سر استهزاء توكلا او دا دينا مراد تده نو مفسرين وي وهو قاورها دا درك اسفلنا مراد دا جهنم ويخ ته تأغيط حاوية بلش وما أدراك ما هي نار حامية نو دي ذاك درك اسفل لاغه دا آيات دي كريمانا سمجت دارا زيش فده اور کے مراتب دي فده کے درکات دي امام رضی اللہ رحمت اللہ علیہ کبیر کے فرمائی لنار سبع درکات دا اور دا پار و درکات دي دا درکات دا مراد درجات دي و درکات و تذکر ویچ یو بالکسی متصل دي یو بل سره لګیدلی نو د ټولنا پاسنای درجه تی دا نو د عصات المؤمنین ګننګر مسلمانان نو چې دای تعالی تعالی د خپل علم د خپل حکمت ته تقاضی مطابق سور سزا ورکول غواړي او هم سزا وسکی راوځي و دای دا وته دل سان دا کفل کو د ټولنا پاسه درجه کې او بیا د اغین لاندې النصارى داغين لاندي اليهود داغين لاندي السامئين داغين لاندي المجوس او داغين لاندي المشركين او دكول الاخرك المنافقين لذلك الدركات وغترتيب ان المنافقين بسك منافقان كده في الدرك الاسفل فغزي دير لاندي كده من النار دقورنا لجهنم فبيخ كده ولن تجد لهم او تبهر جس انهم امید دوی دفارا نصیرا مددگار که دو خدای عذاب نخلاص یا نصیرا دا دی پا مانا دا مانعا نصیرا مانعا من العذاب خلاص اون که دا عذاب الا الذین مگر آکسان تابو چی توبه ویستا من النفا و اصلحو او اصلحو کلد عمل قل و اعتصمو او منگولی خفق لی باللہ پرسید اللہ تعالی بانی بالله بحبل الله چې د الله دین دی د الله کتاب دی د پیغمبر سنت دی اعتصام بحبل الله وکړو واخلصوا دینهم او دی خالص کړه دین خپل لرا لله د پاره د الله تعالی من الریا ریاکاری ختمه کړه نو فاولئک نو پس دا خلق دی مع المؤمنین د مؤمنانو سره به وسوف يؤتي الله او زلجه وربك الله تعالى المؤمنين مؤمنان مخلصان لرا اجرا عظيما اجر لوي د مخلص مسلمانان پر عظیم اجر دے لوی اجر دے الله تعالی من غوثا تو دغی مستحق ورغی ما يفعل الله سك الله تعالى بعذابكم فعذاب تاسباني ايها الكفار اے منافقین اے کفار خدای تاسو په عذاب باندې څه کوي نه استفهام انکاری دی اے لا يفعل الله بعذابكم شيئا الله تاسو په عذاب باندې اسم نه کوي که تاسو جهنم ته لاړ شئ نو خدای ته پکې کم خیر ملاوي خدا تاسو د ځان سره ظلم کوئ زیاتی کوئ ما يفعل الله سکی الله تعالی بعذابكم په عذاب تاسو باندې ان شکرتم که چرته تاسو شکر وباسئ اے نعمه د نعمتونو د الله تعالی وآمنتم او تاسو ایمان نړی اخلاص والا دا خو تاسو شکر نو باسئ ایمان نه راړئ ته د جهنم خشاک ګرځئ او که شکر مو یست او ایمان هم راړو د بیا الله تعالی ستاسو په عذاب څه کوي وکان الله د الله تعالی شاکرا قدردان علیما خبردار الله تعالی ذات قدردان دی نه الله تعالی چې د اخلاص په بنیاد باندې څوک ایمان ناړي اعمالو کې نه الله تعالی د هغې ناقدري نه کوي الله تعالی په هغې باندې اجر ورکوي ثواب ورکوي او عوض ورکوي او الله تعالی ته هر څه معلوم وي.